مولوي صاحب زه په خپله د کندهار یم، پیدا سوی په کوټه کې یم، افغانه یمه، پښتون یمه، په کوټه کې پیدا سوی یم. 15 کاله به مې کېږي، یا به مې 14 کاله کېږي د پښتونخوا ملي عوامه پارټۍ غړی. عمر مې تقریبا 8 کاله دی. په کوټه کې مې په پښتون آباد کې کور دی. د طالبانو تاریخ چې د کابل دغه کندهار رالی یا د افغانستان رالی ام نیم تاریخ یې په پښتون آباد کې ځای پر ځای شوی. په دې ته خبر یم مولوي صاحب، په خبر یې؟ بالکل بالکل بالکل. اوس به ستاسې د دوې پوښتنې وکړم، ته د کندهار خو یې، یا به د کندهار یې، یا به د هلمند یې؟ یا د کندهار یم. د کندهار د کوم ځای؟ د میوند یې، د بنجمر یې، د بنجمر یې، د میوند یې. ښه، ته د بنجمر یې ساکزی به یې؟ و و نو خود ساکزی. ښه، یلکه کاکه خبر وا ته ساکزی یې؟ په کوټه کې دی، ساکابات کې دلی دی؟ په کوټه کې دی، ساکابات کې دلی دی؟ کوټ مې لري، دوی نه دی لري. اسحاقابات یل درې دې ډېر شي. په کوم ځای کې دی؟ نو په دایې مو هیڅ جنوب ته یا ور معلوم دی پښتنه ګرد، ور معلوم دی ګرد کوټه دې درې ده. ماته دې په زپ ټول ماته معلومي شه شه کوټه ټول دې درې ده، کینټ ټول دې درې دې. خبر کا اشرف بر بیا خبرې وک، بیا ځای خبرې مته وچ وکم ځای در معلوم دی. کور پر کور ستا کورم را معلوم دی، زما خبر وا یو من ټول درغه دې پلیز ده، دې پلا پلیز ما ته خبر سره کوشه. اسحاقابات دې دلې دې په اسحاقابات نه نوځي، په د دروازه کې څوک نه دی. د دروازه څنګه په دروازه کې څوک نه دی؟ اسحاقابات خلونی ته چې نه نوځي، په د دروازه کې څوک نه دی. نو ولا که څوک شکل دی، څنګه دې څوک نه دی پکې دلې ګولې خبرې د خدای چې ما څوک نه دی. اسحاقابات په داخلي کې څه ولا نه دی ناس، په داخلي کې څه ولا نه دی ناس. یپسی والا خو دې خاطر پر خپل باندې ولاړ. اشرف پول خدای دغه ساکابات خوله د پول نو ته ولې وای چې وای نه خو مخه به ولاړ سیده. په ساکابات څوک وسیږ؟ په ساکابات څوک وسیږ؟ وسدل وسنه مخ کې وسدل، مخ کې وسدل، څوک وسدل، څوک وسدل، تیر اوسه مخ کې څوک وسدل. وس خو لاړه دغه په کابل کې ناشته څوک پک شو سده. خو نو خلاص په خبر نو نور څه خلاص اوس خبره سیده. زستاده اسحاقابات مولایان یو په یو درشم چې ار میاش به ماته شکاش پښ زره جرمنی یورو راولل ما بور وته کول چا ور کول دا چار چار ور کړی کورې ودان کورې ودان. مشرب غنی ته چې مار چا ور کول کورې ودان تا چې څه په پښ راخستو جنگ کوي مانه درخست تا به چه بسره خستیم؟ ما با امریکایان بسره خستیم. امریکایان خوب لاره لجور دیو سره وکر چنگ تا فکت بسره خستیم. واسم پا چکر کیو سره ناستی؟ چکم دی کاری بیا ما پر چه بانی چکم؟ واسم پا کتر کیو سره ناستی؟ لچه سره؟ تا با امریکایان سره پا کتر کی نه ناست؟ اصلا سو امریکایان مشغال ختم که خود بگو سره کچنی خبری بگو سره که ما ته قرآن شریف ترجمه کوي، په ټول ژوند د کوپر سره پیسلام کوي، په ټول ژوند د کوپر سره دوستي کوي. نن ناس یې پیسلام دی وکړه، له کوپر صدر ګردو شمول ګرځي شه دوست دی. په افغانانو پسې د ټوپک واخسي، څوک چې در کولاب تیر کړ، څوک چې در دوبۍ تیر کړ، څوک چې در امریکا تیر کړ. ته خلک ته باسي خپل سره ځغاست، له څوک تیر څنګه خپل سره ځغاست ولا تا په بولده کې د دغه د پیدا اج پیدا کډ و وز دوه زامون د شایسته شایسته ځوانان زامون دي نه کومره ول دی مړه. سلام مړه دی وشته لغه تاسو ول دی مړه. چا خود په خود مه توانه وځ خود په خود درازک په کبه درازک په کور نور نه وته دي. طالبان چې ولاره له کم طالب په کور باندې طبقې ورنونه وته چې پوسټاج نه جوړه طالب ورنونه وته دي ګور خیانت کړی دی که د پیدا کال طالب دا ولا سره په خیانت کې روان دي. په خپل خیانت وکي بیا ته جنتی بل په خیانت وکي هغه دوه ځخې دي. یو ګوره یو داسې دي چې خپل تازه دي، چې خپل قومي دښمنه ده سره دا ته قومي په دښمنه باندې نه تړي، د قومي دښمنه باندې نه تړي. زما ماما دي د چا سره قومي دښمنه نه لري، نن دي پر چیش باندې د کور سره پوسټا جوړه کړې ده. قومي دښمنه پر دنیا ورسره پښتنه جنې وکړه چې په ګرد افغانستان کې د چا سره شخصي دښمنه درلودله داغه پر ځای باندې زه پور ورکوم. نن تا داغه په کور کې دغه جوړ کړی د پوسټا جوړ کړی. زما ماما څوک دی؟ زما ماما څوک دی؟ زما ماما اجر علي تا په کور کې پوسټا نه جوړ کړی.
دا غاجل علا چې دا د میوان کومندان ولسوال وو وو تا په کور کې پښتانه د جوړ کړ غاجل علا وس چیر دی او یا په نو مې نه کېده په کابل کې دی اشه دا په کور کې څوک ناشته ته په خبرې دا خو ما پرزایت نه خسته دا خو تانه مو درکړی دا خو پرزایت تا څنګه جنیا خسته دی پرزایت چې نه خسته دی کاته کده چا په کور دننه سوی پرزایت ورغله تاغه تاغه غکسده یو یومله یومله یوم په درجه تاغه غکسده ملاوی پر دغه باندې ناسو ملاوی پر منبر باندې ناسو نشته کوم کړي وای چې لاله اچ لاله سره وای چې تور کړي ول څومره پکشي کې وځه به خلک دروښنه ته ول زور کوي مرته څه څه چاته کړي وسای نما جد دوی ورغلی و هغه غوښ دیوم نما جد دوی هغه ته عمر گزاره پښ کوه کړل د امیر امنیت تکندار دې در وخت گزاره وکړل هغه ته جواب ورکړي هغه خپل ځای پیدا کړي هغه اچ لاله خبر سره وکړه معلومات سره وکړه دوه ساعته لار نسته دوه ساعته د پښو لار زما استاد ولسوالی نسته ما او تا باید یو د بل په خو په سترګو کې خاوري نسره وکړم ګره ما او تا خو سره پیژن و بل و ته خبرې وکړ چې تا نه پیژنې هغه ته وکړه ما ته ته څنګه ته راغلی ولسوالی ونیول چا چې د بیرو په تکلیف ورکړي یو دی او ته او چې تاسو په خپل خود د شپې بدی سره درلود للی تا به یو څه خبره یو څه شپې بدی چا سره چانه دی کړی د شپې بدی د شپې بدی خبره مکو یو وګوره ته وګوره زه تا ته یو نه دوه نن پنځه سوه طالبان دغه رقم در شیم چې جنرال عزیز ټینګ کړی دی کور ته یې راستولی دی و ځنګله ته یې راستولی دی و ګلستان ته یې راستولی دی و چمن ته یې راستولی دی و کوټ ته یې راستولی دی په جیب کې 15,000 لس زره افغانۍ مور کړي دي پلار ته یې ټلیفون راکړی دی چې زه پښتون یم زه امریکایي نه یم زه کافر نه یم دا زوی دې ما ته مه راستوه ما سره مه جنګوه د ارې وته ټینګ کړی دی که نن دغه عسکر یو د کوره راباسي وژنې ولې وژنې هغه افغانستان هغه تاریخ لیکلی دی داغه باندې ما تا خبر نه سره کوی چې راځي څو شي دان کړی دي څو په خاور کې د کړی دي په کاکی او په مانځ کې په خبره واره زه چې ستاسو طالبانو کې لږ خرګو شي دان کړی دي ستاسو طالبانو لږ خلګو شي دي تا د کمی وسره حساب کړی دي چې نن دې راځي سره کوي دا تا د خپل ستاسو طالب کومندانانو یو سړی دی یو سړی دی چې تا به کې چې په یو چې بلغه څو لا ذکر پیژنې لا ذکر پیژنې لا ذکر خادم پیژنې یا نه پیژنې لا ذکر لا ذکر خادم دی په یستغه کې په چالو باوري کې خپل ز په کوټه کې ورسره ناسوم لا ذکر خادم دی ویل په قسم می ویل ول قسم می دی په خدای چې په خپل لاس ما په سنایپر باندې په خپل لاس د 1500 نفر ډیر وشتلی دي ته ما ته بیا څنګه تا د ذکر سره حساب کړی دي چې تا د 1500 څوک مړه چې په د ذکر سره حساب کې په چې شي حساب سره کې دا وایي چې پر ما په سنایپر باندې 1500 قسم وشتلی دي واغه دي چې عملی کار دی پر دا سره دی لاس تیر کی داس یا کی بار وای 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 دا رقم و د خدای و دا رقم و د می پیدا کی دا رقم دغه پیدا کی 500 لک په سر واخه ولا کی پیدا کی پر زور ته مولوی صاحب را وای ام څنګه واده دی 500 لک په سر واخه څوک د کوم ځای سره دروستل د سره کم شزه د جنت ور دروستل د په 500 لک نه پیدا کی څوک په 500 لک په خو به خت څلو 15 شزه کیږي تا څنګه یو دا نه راوستل د په 500 لک باندې نه پیدا کیږي وای وای په جړی کې مې د اسکرو سره جنگو په خدایي کې یو باغوان وښتل سو د باغوان شه زما را واستما وکړه په دې باندې د خیال کوي د جړی په ځم مدد کې سره جنگو په جنگ کې باغوان کې مرمه و مستله باغوان شه یت سو شه زما را واستو مکړه خیال کې ما په 500 لک سر واخه ولاکې پیدا کی دا پروپاګاندی دی وروره دا پروپاګاند نه زدر ته ما خامه خبره کوم ما خامه خبره دا وسه واخلم بارې ویل ک خبره سره وکړه په پټ کې موږ ورته په تاج مینا ته لاکس دا خبره نه وکړه ته د دې د نرزوی دی باغوان دونه قریب نه دی پات چې هر طالب د چا خلکو سې بیا ما تا سره دی زه هم لمبر وستر کوم واخه تا مور سره وکړه زدر واغوان دا پروپاګاند
دی زه دوا وایم پر فغان دی درې نه پر نمبرونه وستر کوم ده ګوره زه وایم چې دا درې نه پر نمبرونه وستر کوم اثر لوندي زه تاسو نه وایم چې ته خلاف وایې زه وایم چې دا خبره کړه بالکل دروغ ویل دي دا دروغ دی ګوره دروغ خبره نه ده د رښتیا د زمش کده کومش ګر سره کورونه یم درپت سره ورته دروغ وایي ګوره زما یو خبره ده کورونه یم درپت سره لرم زما شناخته دي زما قریب دي کورونه یم درپت سره لرم ته ما ته دروغ وایي نو ای باغوان نیت وکړه نه درلودي باسه چې څه دره په مخه کړل پر اوه چول نو خو نه درلودي چې درلودي نو خدای د د په سر بیم باره یو خدای به یو مرمه یو ټاپک به د په سر مور یې شي دای بیم وژلی وای نو خو څوک نه درلودل نه چې درلودي خو د د درزله بیم باندې خو شلی وای په اسکر سره جنگ دی په باغوان کې مرمه مشری بیا خلک څه بیا ته وسوات او ځو نه کې دماغ خراب یو کلی دې سره خبر د ایران ست ول څورلس کلنې انجلی راوسته وې او دې کې نو نو شجان دي چې وې اته چې ته نو شجان دي سما کا وکړ یا نو د وظافه ما ده نو دغه وعده کړی چې دې نو د وعده کړی اے د څورلس کلنې ته فلک سواوره ته فلک سواوره دا په امر مې سلام دین خبره څورلس کلنې شراب ته ما یې ورواشو درې کال وره تیر کله دریم کال بعد شزلې ونی سولې لیونیس ولا ګرد او راز باندې موږ به پر هغه ټیم کې موږ شنیان وو موږ به دا باندې پورته سولو دا به د خونی د برنډې سره ولاړ او د کړی ورځ به د برنډې سره تیر کړ جوړل به دا کړی ورځ به د برنډې سره تیر کړ جوړل به موږ به راشو زور واسه موږ ته د شت پښتنو کده و دي ځای زما پلار ور واسه وله شت چې وراله شت ته بار ویل او چې زه په زور د ایران تر اوستلې ما زه تر تر اوستلې زه دا غسلی ما نه کړم تور ملات به ورینه تور ملا باندې چنګاش ته مور زنا دوه نه پر شایسته دی لکه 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 شاروخان یو مردار شکل یو ګډه یو مردار خو یو غړ ته توا د خزده ته دی د غړ وسره خپل دا غړ په دې تور دار کم غړ پر مر ته سره خبر یو ځل منه وس ونه جایز بس ته به په څه باندې پر څه باندې ځما سره باسه نه هغه درانه امیر شه خو به منم چې اخر یو منلی نه به منلی امیر شه ځما سره پر څه باسه فورملا نه وي فورملا هغه څه د وسلې ونې ده هغه څه سوار ته پر ځما باندې سر شکی جایز بس ولې ار څه وس ولې درو ته ویش کال انقلاب راغی دوباره جمعرال پر افغانستان باندې تیر وسلې نمایي ډاله په یوخه کې وسره ولاړو نور مجاهدین و وس ګوري امتحان ته نه مخ وسره روان دي چې ما به ته پټه کړی ده چې مارکم طالب يم د خلکو حفاظت کوم د نن خو خلکو ته ګور ته تر سوي ظلمون نه ناجایز کړنی خو تر نن خلک جزا درشه زه د نن خلک درشه زه د نن خلک درشه وس د نن خلک درشه ته دا شی مونږ نه کنه مونږ د جنرال از کوټه پسره غرم باندې په موټر کې پاکستانی اف سي پاکستانی کرنل د کلاس ورالي مونږ نه کنه مونږ دا منې کنه منې چې وسپې د اسلام آباد په لور موټر په کندهار په ارګ نه وځي منې کنه منې بالکل یې منې ولې نه منې څنګه ولې په دا بیا کال پاکستان مورغوبي چې په دا بیا کال جوړ شوی دی په کندهار باندې د اسلام آباد په لور موټر نه دی نه وتلی ته نن څاک لري چې راولې ده نه کوي کله وخت کم وخت نه نه وتلی دی پاکستان په کم وخت نه نه وتلی دی دا ګرد افغانستان کې غټان سوي دی دا ګرد د افغانستان دی په یو څو وخت ومات یو دی هغه د ټوپکان وخت چې په ګرد افغانستان دروازه نه و اعلی ګلاو پر ارچوک باندې جلا ولسمشر یو دی هغه وخت یو دی تیر د طالبان وختو چې په 1904 دی وک یو دی هغه وختو چې د اسلام آباد موټر به ډایرکټ نه وتی د هغه ما بعد چې د طالب به غیر یو ټوپکۍ یو طالب د دوغه به غیر ته په داویا کلمات د چا حکومت راوښته چې د اسلام آباد پولیس داری په ارګ بنو نس د امارات پلیټ په پاکستان کې نه ګرځي پاکستان استانبول کې خود ګرځي دا اوسم ګرځي په فام ګرځي خبر کاغذ راکې پرچی راکې زه دراوړم زه پرچی در کوم تراوړې دا څه خبره پدې کړې پرچی نه زه در تام په ارګ باندې نه وځي لکه ستا موټر چې په کلان نه وتی کلا وا ستا موټر په کلان نه وتی د موټر په ارګ نه وځي
کله د مټر پارک نه وتی مټر بار ګور نه وځي کله د مټر په چوڼي نه وتی ما مټر په چوڼي کې ګرځي پرځه پتا کانی دا په کنات کې کنه کې دا خراشه درشه د حکومتو تر نه وایي ستا مټر په چوڼي کې ما دې دلی ستا مټر ما په چوڼي کې دلی دی یعنی ته وایې چې ما مټر په چوڼي ته ورځي دا هغه ما زادي ارته راځي دا وا بالکل پر راځي ول نه راځي نو دا بیا د سموا بیا سموا او ته د پاکستان تنظیم صبح د خلاص کنه پر دا غزي باندې درس مجلس خلاص پاکستان تنظیم صبح او خپل بخول مل جوړه کور بجوړه بیا کې د شاسه څوک نه خوښه وس لای زیات راغلی امیر صاحب یې وس خپل کور بجوړه وس کړی تر څو کار ځغالو د پښتون د افغانستان کې که ته اخس د ته د پاکستان صبح ته بل نر په افغانستان کې نسته څنګه په افغانستان بل خاون نه لري وس خاون ته ته خرڅه ولې خاوند نه لري ټول افغانان دي هر څړی هر یو خاوند دي چا افغانان دي تا ته چا د اقدر تشته و بس پنځمه صبح یې کړ ته څوک یې ته د کوم ځای روان په دې الله پاک دې څه وخت نه راولي چې پنځمه صبح به کیږي الله پاک دې څه وخت راولي چې پر اټک پر جوکی باندې الته د افغانستان دغه ولاړی پر هغه ځای باندې سبا ډېر پاتې دا رقم باندې ته ماته زول پر اټک باندې چې جنګي و درې دا روان دي په پراکټ ودر انجینر دي د سکول باندې کړی دي تعلیم د بغرد افغانستان کې پر نیمایي ودروي ته اوس ماته پراکټ پر دغه باندې ماته صبح پراکټ باندې جنډا دره امیر سر اعلان دي چې په لیکري وین دا د ایران د ویلي موټر نه راوړي چې د اسلام آباد موټر چې وین د ایران موټر ویلي نه راوړي امیر سر اعلان چې هغه میټ کې سوال کړي ایران څنګه مر نه روان دي ګوره پر دغه باندې لمنځې صاحب د څه سوال دی وایي چې ایران نه ویلي دا موټر چې مثلا کاندا ته چې ایران موټر ویلي په کابل او په کندهار ویلي نه نه وځي ایران پالیک موټر ایران لم راځي پاکستان لم راځي د افغانستان سره د افغانستان سره ایران مونږ دی جوړ کړی دی د افغانستان سره وسی ایران مونږ دی جوړ کړی دی وایي ایران د دیم راځي د تاجکستان د دیم راځي د پلانکی د دیم راځي تا ته ګر سره خپل واکې نه درمال میږي تا ته ګر سره دغه نه درمال میږي چې یو د خلک په دې نه پوي وطن وڅ شتوای مور وڅ شتوای دا خلک د افغانستان چې جغرافیایي حدود نه پیژني اس مازغه مور سره خرابو دا ورور د کوم پاس دا 5 هفته څوک راپورته کړی دی یو دای مولا راپورته کوي یو دای سړی راپورته کوي د افغانستان په تمامه او د جغرافیایي پوهیږي د افغانستان په اصول پوهیږي د افغانستان په تاریخ باندې پوهیږي تا د دوه ټکو سړی راپورته کړی دی چې څه ګډې وډې وویل هغه وویل دا چې دا خپل ننګ ناموس باندې خپل ننګ ناموس باندې به دی څو د ځان قرباني ورکړي څو به د ځان دفاع ورکړي څو به د ځان دفاع وکړي څو به د خپل ننګ ناموس دفاع وکړي ما دا مولوی صاحب ته وبل پښتنه کوم د مولوی صاحب ته وبل پښتنه کوم د مولوی صاحب ته وبل پښتنه کوم مولوی صاحب وبل پښتنه چې د سکوما مولوی صاحب وبل پښتنه کوم مولوی صاحب مولوی خادم پیژنې کوم خادم مولوی صاحب مولوی خادم پیژنې دا د نومان اړ وس زور کوس یو من پر ځمای یو نن تو د ښاډه ته کوم پیژنې کنه پیژنې وروره زه تا د ښاډه کوم پیژنې خادم ښاډه ته کوم پیژنې کنه ما ته خادم راځي هیڅ کوم خادم راځي تا د خدای خبر څو نه ځم په غټ تیر کړی دي چې زه کوم مولوی خادم یم مولوی خادم به پیژنې فقط مات نه درګور به تر غټه زه د مولوی خادم صدر ته کوم پیژنې کنه پیژنې مولوی خادم نه پیژنم مولوی خادم مولوی خادم د پنجوایي ولسوالۍ نورزای دي ښه د پنجوایي ولسوالۍ نورزای دي ښه زما په کوڅه کې کورو زموږ د کوڅه په سر کې کورو زموږ د کورول ور دا سړی د طالبانو سره د جنگو د دیشې سلاس واخستي ښه وا لاس یې جنې واخستي د شپې یو ولس په جېوی یا په دولس په جېوی خو د سات ټیم ولا کړی خاص را مال نیږي د مولوی خادم په کور کې ناری اس وي وا پپسی والا را ل مولوی خادم یې پورته کړ بوتلی ښه څلور مټر سر اغلی و پورته کړ هم چې دی و د جنې غورځ دی پر بامه چې کی باره بوت ښه وا پر بامه باندې چې کی بوت مولوی خادم درې میاشتې نو و درې میاشتې ما بعد مولوی خادم رالی درې موټر په پسې تورې چې شه و مشنان سره دا ټول شان
ورته آزاد شول، مولوی خادم کیسه په مخه واخیستله، د نیم افغانستان د پیدایانو مشر شو. د مولوی خادم اصلي نوم به ما هغه دروښیم چې هغه دی مثلا هغه داخل د طالبینو مو هغه بل نوم یم، خیر هغه به نو نه درښیم، بارونه بیا بیخي رسوایی جوړیږي. د ده د مولوی خادم د ده د طالبینو مو د ده خپل نوم جلا و ښه نو ستا سر په خلاص شو. د نیم افغانستان د پیدایانو مشر شو ښه. د ار پیدایي پر سر باندې د پیسې اخیستلې، دا رقم پیدایان یې له په خدای زه در یاد کړم اوس چې ده پر امریکایانو خرڅ کړي دي، پر افغانانو یې پټاو کړي دي، قسم په خدای اوس یې در وښایم. نو نوم یې ولې نه اخلیست؟ وا نوم یې نه اخلي پر دغه باندې نو پر خان محمد مجاهد باندې چې هغه پیدایي وسو چې خان محمد مجاهد چې ولسوي خان محمد مجاهد وا دا سر په خلاص شو. دغه خان محمد مجاهد چې د کندهار په ولایت کې اوسې دغه پیدایي پر بل سړي په فرانک خرڅوي ډایرکټ پر امریکایان. نو ته زموږ سره انډواله، ته چې یو د بندتیمر یې ساګزی یې، تا به دونه خلک به دې نه لیدلي، ګرځېدلی به یې په طالبانو کښې به ډېر ګرځېدلی ښه. زه دې خاص زه دې په خدای که د بل چا سره کښېنستلم بېره د والیانو سره، ستا د والیانو سره زه کښېنستلم. ستا سر په خلاص شو، دا ټوله شان ما ته معلوم دي چې چیش دې کول چیش دې نه کول. ستا والیانو څه ویل؟ ستا والیانو چې کومې خبرې کولې، ستا یو والي و د فراه په کوټه کښې به را تلی زما و دفتر ته، زموږ سره په دفتر کښېنستې، په بله ژبه یې په خدای که ویل ول، نه جهاز ته نه شی شته، د مورې زوی نهشته چې پرېږدې، چې دا نن ووایه چې پرېمې شوې، دا بله ورځې په سر کڅوڼه در غوندې وژني. دا ستا د خپل والیانو ما ته ویلي دي. ته د پیل په غوښ کښې بده ولاکه چې د کومه ځایه دې پر راخستې د ګډې خبرې کوې. بلاک خبر یم، تا ته اوس بنتیمر در معلومېږي په غوښ کښې بېده دي که جنګ بنتیمر ما ګرد لیدلی دي. بنتیمر ما ته ویل نه معلومېږي، بنتیمر ما ته معلوم دي. نور خلاص به خبرې چې ما زما خپل مشران ما جنګ کړی زما ګټلې، دا به دا سړي خپلې خبرې چې به تا ته ویلي د یو ګټ لپاره یې به در ته ویلي مې ویلي، غداري به یې کړي، منافقت به یې کړي، خیانت به یې کړي، موږ خپل پر جهاد باندې نه پښیمان وي نه پښیمان کېږو. تا به خود کړې زما قربانه، تا خود کړې دي. تا چې کړې وای تا دونه خبرې په خدای که کړې وای ښه. تا به خود جنګ کړی، تا به خود جهاد کړی، ته دې په مشرانو نه یې خبر. انډواله، جهاد هغه خوند کوي چې ستا مشر هم په جهاد پسې راوتلی وي. جهاد هغه خوند کوي چې ستا مشر ستا د مخه روان وي. دا نه دی جهاد چې ستا مشر په اسحقآباد کښې ناست وي، په درې لس دغه خپل لس بادیګاډان یې خپل پر ځان درولي، شل چک پوینټ د اف سي والا پر راڅرخېدلي. دا نه دی جهاد زما ملګری، زما انډواله، دا نه دی جهاد. په دا اسحقآباد کښې چې دا مین په ټاوسو په دا مسجد کښې په دا مسجد چې مین په ټاوسو دا طالبان چې پکښې مړه شوله، دا مشران چې پکښې مړه شوله، دا چا در ته پټاو کښې دا خاص پر دغه باندې در ته پټاو کښې چې په دغه اسحقآباد کښې یو څو ملایان وو چې سره راټول شوله چې دوی ویله سوله به کوو، پلانه به کوو، جنګ به پرېږدو، داسې به کوو، هغسې به کوو. پر دغه باندې په مسجد کښې ګر سره راټول شوله د غونډې پر نامه مین یې پر پټاو کښې هو په دا روژه مات باندې زما قربانه، دا ما ته ګرده معلوم دي. په کوچلار کښې در باندې پټاو کوي محمد منصور نه دی پاکستان کښې پر موږ باندې چاپې وویلې، پاکستان هم موږ بندیانولو، پاکستان د امریکایانو په لاس هم ورکړو. نو بیا ته پر څه شي باندې و ماته وایه چې واده ارګ خود به را ځي، دا ارګ موټر دې په ارګ دې پاکستانۍ په ډېر نه وځي، نو بیا ولې پرېږدې چې ښه در معلومېږي چې په تا یې چاپې یم ولې تې ټینګول یم تې وژل یم اوس بیا بېرته په ارګ باندې هم در ننه وځي، نو ولې خیر دی؟ تا ته څه در پېښه ده؟ ستا پښه هم تر اوسه پورې نه در رسېدلې، ستا پښه چې ځمکې ته ورسېده د دې هر شي حساب ورسره کېږي. نه که د شي حساب لا ورسره وکړې دلته زموږ ډوډۍ را واخسته ګوره، نه که دا ډوډۍ ټایم مه را ضایع کوه، ولا که د شي حساب لا وکړې. امیر صاحب نن دې غاړه کښېښوه، ولا که د منګله کښېښوه، مخته مو ښه سه وروره، موږ ډوډۍ